بیا ډیر نوجوانان شته د جمعې پر ورځ باندې خصوصا سنت نه کوي. دا ګوري جرم دی ښه. زمونږ ډیر نوجوانان شته چې هغه څنګه فرض وشي که نه دی غر وي بس 2 رکعته مې وکړو دا ډېر شي دي. داسې مه کوئ محترم. دا هم د مونځ حصه ده. دا سنن چې دي دا د مونځ دپاره مکملات دي. دا فرض مونځ مکمل کوي. دا نیمګړی مه پرېږدئ. ته چې خپل کور جوړ کړې ته پکې ګوره سرخي سفیدي کې رنگ روغن پکې کې پورا سسٹم والا توله کې داسې خو نه پرېږدئ بغیر د پلستر یې نه پرېږدئ. دې خوا مونځ دې صرف 2 رکعته دې وکړه او بس تا خپل مونځ هغه پورا مکمل نه کړ. نو دا د مونځ حصه ده محترمو. نو ټول مشران کشران کوشش دا کوي دا ډېرو علاقو کې بعضې مونږ یې کور کوو دې چې د دې ځای نه ووتو که نه دې بیا کور کې سنت نه کوي. دا سنت جمعات کې کوي. اگر چې سنت په کور کې غوره دي. زمونږ یو استاد و هغه وی ما به دا سنت کور ته رسولو کور کې به مې کولو. سموده چې مې وکته هلکان به مو وته وی چا ورته وی ولې سنت نه کوي. وی استاد جي د جمعات نه لړ شي نو بس مونږ وایي دا پکې نه نو نو هغه اوس وایي ما جمعات کې شروع کړي زه کور ته سنت نه وړم. نو محترمو چې یو مونږ او تاسو د مونځ اهتمام خپله هم او خپل اولاد ته ویل دا زمونږ ذمہداري ده. او دویم په ګاونډیانو غرباو فقراو باندې د خپل وس مطابق نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې تاسو سالن پخوي یو پیالې وب پکې سیوا واچوي ګاونډیانو تن پکې ولېږي. نو الله دې موږ او تاسو لا د عمل کولو توفیق نصیب کړي. الله تبارک وتعالى زموږ او